راځو بسم الله الرحمن الرحیم خپل درس دغه ځای پورې پرون موږ ویلي اوسې دی چې موږ که غواړو د انټرنیټ څخه یو عکس راولو د ده څخه استفاده کوو. نن دلته موږ چیش لرو نیویګیشن لرو. نو لومړی دلته وایي ګو ټو هیډر ته ولاړ شه. دی هیډر ته نه ځي ولې په دې خاطر ځکه چې دی خپله په هیډر کې ولاړ دی اوس. نو که زه ورته ګو ټو فوټر ته ولاړ شه دی تا فوټر ته بیایي. په فوټر کې چې هر شی لیکل شوي هغه ته کولی شئ چې نور ولیکئ ورته یا یې د منځه یوسئ یا ور اضافه کړئ. ګو ټو هیډر ته ولاړ شه بېرته چې هیډر ته بیایي. او دلته موږ سیکشن لرو سیدي دا د سیکشن دپاره مثلا ځینې وخت دا سوال که ته د کتابونو وګورئ دغه کتاب اوله صفحه او دویمه درېیمه صفحه چې هلته مثلا سریز و دغه فهرست و دا شان کړي هغه دی په الف بي و جیم سره ښولي بیا چې کتاب وروسته شروع کېږي اوله دویمه درېیمه شروع سي دا چې تاسو ورکوئ هغه دلته د دغه سیکشن په واسطه ورکول کېږي. مثلا یو څوک درته وایي وایي ته د صفحې لمبر ورکړه دلته خو تا صفحې وایي در درو پورې چې د صفحې لمبر راسي در درو پورې د صفحې لمبر راسي د څلورمې صفحې څخه چې بېرته الف بي و جیم راسي دا رقم یې څوک تاسو ته وایي. دا موږ تاسو نسو راوستلی د دې دپاره به موږ تاسو پیچلي او ټیپ ته راځو چې سم دا زموږ راتلونکی درس دی. مثلا زه دلته ولاړم سیکشن زه ټاکمه دا بیا وروسته وایي ما درته وویل سیکشن دا دی په دې ځای کې وایي درته هم سیکشن د کومې صفحې څخه شروع کړه د نوي صفحې څخه شروع کړه. سیکشن خپله لغوي معنا یې برخې ته ویل کېږي. کله چې یو څو لغتو یې ځایوالو ته یا د خپلواکو او ناخپلواکو کلمو ځایوالو ته چې مستقیمه معنا ورکړي یا معنا انتقال کړي جمله ویل کېږي. بیا د درو جملو یا څلورو جملو ځایوالو ته پاراګراف ویل کېږي. اوس د یو څو پاراګرافو یو ځایوالو ته چې موضوع مکمله خلاص شي چې نور په هغه پرې هېڅ شی اړونه لري دغه ته سیکشن موږ ته وایي. بیا دلته په پیچلي او ټیپ کې وایي فقط اوس سیکشن د نوي صفحې څخه شروع کوم. سیکشن د نوي صفحې څخه شروع شو که یا نوي صفحې ته ولاړئ. اوس زه ورته وایم زه چې کله دې ته هیډر ورکوم نو دلته ورته وایم نیکسټ سیکشن ته نوي سیکشن ته ولاړ شه. دی وایي نوي سیکشن ستا د درېیمې صفحې څخه دی او دلته لینک ټو پریویس لري او د یو د بل ارتباط لري. دا ارتباط ټیک مارک په زنجیسته کې یس دا زنجیسته کې. اوس دلته چې هر شی ورته لیکې په دې ځای کې مثلا زه ورته وایم چې زه خان لیکم یا عمر لیکم عمر مې ولیکي. اوس چې زه دویمې صفحې ته راسم په دویمه صفحه کې هم عمر شته اما په درېیمه صفحه کې هم عمر شته په څلورمه کې هم عمر شته. دا ولې نو خو راسئ دلته یې وټاکئ دغه لینک ټو پریویس انجسته کوئ. اوس راسئ دا بیا کندهار کوئ د صفحې لمبر کوئ هر شی چې کوئ ویې ګور په اوله صفحه کې عمر په اوله کې عمر په دویمه کې عمر په درېیمه کې کندهار پس نور ټولو کې کندهار راسي. کولی شئ چې یا کندهار نه راولم د صفحې لمبر راوله راته هم کولی شئ چې راولم صفحې لمبر درېیمه صفحه عمر نه ستاسو پوه مطلب مثال خلاصو یعنې د څو صفحو ده یو رقم راځي د نور صفحو ده بیا جلا دي. دغه د لینک ټو پریویس په واسطه کولی شئ. نیکسټ بل سیکشن ته ولاړ شه سیکشن ته پریویس بېرته د شا سیکشن ته راسه نیکسټ سیکشن ته راسه لینک ټو پریویس بېرته یو د بل ارتباط سره کوي د ټول د یو رقم شي یس ټول اوس یو رقم چې ټولو د عمر شو. او بل ته موږ چې لرو ډیفرنٹ فرست پیج دا اولې صفحې هیډر چې جلایي دا که صفحې لمبر لکړې هر شی زه ورته وایم اولې صفحې ته ته چې شي ورکړه دا خو نو سیکشن ورکول شوی دی سیدي په دې خاطر دی سیکشن درته راولي. زه ورته وایم د اولې صفحې هیډر ځینې جلا کړه ډیفرنٹ فرست پیج مثلا اوله صفحه کې زه لیکمه کندهار افغانستان افغانستان. که چیرې زه دویمې صفحې ته لاړ شم په دویمه صفحه کې شی نه دي لیکلي زه به یې دلته خپله لیکم مثلا کابل. اوس که زه نور صفحو ځم نور په ټولو صفحو کې به کابل لیکلی یوازې په هغه اولې صفحې کې نه دی لیکلي. یعنې د اولې صفحې هیډر زنجلا کړئ هغه چا رقم چې ستا خوښ ته کولی شئ چې ورکړې دا بېرته زنجیسته کوم. او دویم دلته موږ چې لرو different order in A1 page جفت صفحې یو رقم هیډر ولري تاک صفحې چې بل رقم هیډر ولري پر ده باندې کلیک وکړه. مثلا دا تاک صفحه ده وه یا جفت صفحه ده خو دویمه صفحه ده و نو مثلا زه په دویمه صفحه کې چې لیکمه هرات یا مثلا هلمند. اوس که زه دویمې صفحې اول صفحې ته راسم په اوله کې کابل دی
په دویمه کې هلمند دی، په درېیمه کې به بیا څه شي کابل دی ځکه چې تاکه ده، څلورمه کې به بیا هلمند دی ځکه چې جفت ده. جفت صفحې هیډر به یو رقم وي، تاک صفحه ده به بل رقم وي. شو ډاکومنټ ټکسټ دا خط چې درته وښیم زور ته مې راته ښیي، خط ستا خو راته ښیي نه، زور ته مې راته ویښیې. او دلته کولی شو د هیډر اندازه وټاکو، هغه خط اضافه کېږي هغه نور لاندې سپیډ شي. دا په دې خاطر موږ غټوو که چیرې موږ یو عکس پکچر یو لوګو یو شی سره راولو د دې اندازه ورغټوو. او دلته کولی شي چې دا اندازه بېرته هم کوچنۍ کړي. او دلته کولی شي چې په اتما ډول یې ولیکه چې یا دا 100 سانتي متره راوړه 2.5 سانتي متره راوړه، بس هغه اندازه یې په اتما ډول ده. او دلته کولی شو چې د فوټر اندازه وټاکو. ګو ټو فوټر اوس ورته ګوره ته د فوټر اندازه ورغټه که ګوره دا خط چې دلته لیکل دي دا پاراګراف یې بیا لاین صفحې ته اضافه کېږي. او دلته کولی شو چې انسرټ الانمنټ ټیب وټاکو چې موږ ته سولې چې موږ په کیبورډ کې د ټیب بټن لرو چې دوې غش لري، یو چپا طرف ته بل اسا طرف. دغه ټیب بټن که سپی دی موږ ته سول دي وایي کله چې دلته ټیب بټن باید څونه یې واړو دا خبرې پر کړې دي. کلوز دا هیډر فوټر راته بند کړه. او دلته موږ ته څه لرو ټکسټ باکس لرو. که غواړم چې زه یو ټکسټ باکس رسم کړم دا چې دی موږ ته په مجلو کې استفاده ځنې کوو، په یو بغل کې یو نوم یو شی ورسره لیکې د ټکسټ باکس څخه استفاده کېږي. په ټکسټ باکس باندې کلیک وکړه، دغه د ټکسټ باکسو ډولونه دي څه دي، څه رقم ټکسټ باکس ته ضرورت ورته لري هغه ټکسټ باکس به انتخاب کړې. مثلا زه ورته زه دغه رقم ټکسټ باکس ته ضرورت لرم. دلته راسه خپل موضوع ولیکه، موضوع دې څه شته، مثلا یونیورسټیز in افغانستان، پوهنتونونه په افغانستان کې. دلته کولی شئ د خپل پوهنتونونو مطابق خپله موضوع ولیکئ. دا چې شته دا په یو جدول په یو ډیزاین کې تاته جوړ شو. عموما دا مجلو کې چې لیکل شوي دي نه دا مجلې چې پر کلمو ویشل شوي یا شپږ اووه ځایه په دا یوه صفحه کې خط لیکل شوي هغه ټول د دغه ټکسټ باکسو څخه موږ استفاده کوو. دا ټکسټ باکس مې نه دی په کار، راس پر دې ټکسټ باکس باندې که دا رقم ټکسټ باکس غواړم راسه دلته خپله موضوع لیکه د چیش په باره کې دی، مثلا سیکنډ وار یا مثلا ورلډ واید نړیواله جګړه صحیح ته کولی شئ د هغه باره کې نور خپل معلومات دلته ولیکئ. یعنې دا په یو ډیزاین کې دی درته راولي، تاسو کولی شئ دلته استفاده ځنې وکړئ. دا ډیزاین که څه سپیدي شیپونه موږ ته دلته ویلي وه په یاد به مو کوم یېر دی دا مو ویلي وه دا مو ویلي وه دا شیپونه پاتې شو دا ځای مال دا نه وایو دا مال په دې ځای کې درته وایم موږ دا دي شاید نن ورته راورسېدلو نن یې وایي په دې ځای کې دا خبرې پر کوو. یعنې دلته کولی شئ تاسو یو ټکسټ باکس رسم کړئ، نور دغه راب ټکسټ دا شیان موږ دلته ویل دي دا چې دلته راغلي چې دلته بحث پر کول ته نه بیا نه وایي دغه افیکټ خو مو ویل دي که سپی دي. عبدالقاهر داسې راته ګوري لکه نه یې چې مو ویلي په یاد دي عبدالقاهر دا مو ویل دي انشاءالله. او دغه د موږ د خط ډولونه لرو چې دا خط چې تا لیکلی دي دغه ته یو ډیزاین ورکړه. ورډ آرټ سټایل دی، ورډ خپله لغات ویل کېږي، آرټ هنر ته ویل کېږي. یعنې که غواړې چې ته د لغات لپاره ډیزاین وټاکې، مثلا زه غواړم چې دا لغات ډیزاین کړم پر ده باندې کلیک وکړه دغه د دې د خوا څخه جوړ شوي ډیزاینونه چې وایي د دوو څخه یو پر اپلای کړه چې هر ډیزاین دې خوښ دی. زه ورته زما دغه ډیزاین خوښ دی یا دا ډیزاین مې خوښ دی. دلته کولی شئ دا سایز یې ورغټ کړئ بیا ښه سم درته معلومېږي. کنټرول بریکټ خلاص سایز غټي که ستاسو په یاد وي په دې ځای کې مو په هوم ټیب کې. او دلته راسه موږ دلته څه لرو که غواړم چې دې ته رنګ ورکړم هر رقم رنګ چورکۍ ورکوي وینې دې ته شی هر رقم رنګ چې ډیزاین ته جوړ کړي د هغه رقم رنګ ورکوي څه دي. داسې نه اوس دې شین رنګ لري او ته راغلی سور رنګ جوړ کړي بیا هېڅ خوند نه سره کوي څه دي. داسې شین رنګ هغه موضوع چې لیکلي هغه رقم رنګ ورسره ورکوي. دا به هم چې هم اپلای دغه رنګونو باندې خبرې ګریډینټ پر اپلای کوې ته کولی شئ ګریډینټ پر اپلای کوې تیز رنګونه پر اپلای کوې کولی شئ دا شاوخوا ته یې رنګ ورکړئ دا بارډر ته چې سره کم رنګ ولري زور ته هم سرخون رنګ ولري نه دا شاوخوا لیکئ دا سپین لیکئ دا چې درته رانږدې شي بیا به ښه سمه درته معلومه شي. اوس ورته وګورئ وینئ چې دا زرغون رنګ چې ورکول شوی زور ته هم دا زرغون رنګ مو ورکړو دې ته دا ژیړ رنګ ورکړو هر رقم رنګ چورکوي. کولی شئ دلته اندازه ورنرئ ډبله هر رقم چورکوي ورته داسې ډیزاین وکړه. ورته دا مې نه دی خوښ راست دا د ډشز په رقم ورکړه. دا نه په دا فوټوشاپ کولاډرا کې ځینې شاخاخ داسې یو ډیزاین جوړ شوی ته کولی شئ دې څخه استفاده وکړئ. او دغه ټکسټ افیکټ دی دا شیډو مو ویلی ده چې شاته سایه ورکړه ریفلیکشن مو ویلی وو چې انعکاس ورکړه معلومېږي ګلو مو هم ویلی وو باول مو هم ویلی وو 3D مو هم ویلی یو دغه ټرانسفر مو نه ویلی. دغه ځینې وخت که تاسې ځینې دا خطونه داسې ګول درته راغلي یا چپه درته راغلي
په ټاپه او په دې کې تاسو کولی شئ په دې ډیزاین کې استفاده ځینې وکړئ. ګوره دا خط یې داسې کوږ درته راوستلی دی. اوس زه درته راځم ما دلته د اندازه درته کوچنی کړم چې درته معلوم سي. که در دا ځای ونیسئ دلته کولی شئ چې نور یې هم کوږ کړئ. دی به زه نور هم کوږوم. دلته کولی شئ 400 کړئ دی غونه درته کوي. ورته دا ډیزاین نور نه دی دا بیرته سیده کولی هم سي. ورته دا ډیزاین په کار نه دی نو براس په دې ځای باندې کلیک وکړه ته داسې ډیزاین راته راوله دا رقم ډیزاین یې درته راولي. هر هغه ډیزاین چې تاسو خوښ یې تاسو کولی شئ چې دلته یې ټرانسفرم ته واړوئ. په دې شکل راته راوله نه ځینې په بغلو کې کوچنی دي اما نور په مابینځ کې داسې غټ شکل دي. دا ډیزاینونه موږ ټوله دلته کولی شو چې پر ده باندې اپلای نه یي کاږه واږه خطونه یعنې دا د ده ډیزاینونه دي چې موږ په مجلو په ځینو لیکونو کې د جز څخه استفاده کولی شو. دغه علامه چې در کړي نور نو کولی شي چې په دې کې تغیرات راولي سر نری کې یا بیرته ډبل کې. دا د دې جوړ شوي ډیزاینونه چې ته کولی شي استفاده ځینې وکړې. دا هم ټیکس ډایرکشن دی. دا هم وویل دي چپه طرف 90 درجې ته یې واړو راسته طرف 90 درجې ته یې واړو. دا موږ بحث پر کړ. دا ډایرکشن دا خط درته اړوي. دا خط خو نو غټ دی و د هغه کونج ته درته راځم. که غواړئ چې دا خط سره وسره ښیي راسه 90 درجې چپه طرف ته واچوه یعنې روټریټ یې کوو مود یې درته اړوي. یا دا رقم نه دی په کار دا کې ډول راته واړو راسه پر دې ځای باندې کلیک وکړه دلته یې راسته طرف روټریټ یې کوي خو 200 درجې کې یا 80 درجې ته یې درته اړوي یعنې راسته چپه طرف ته یې درته اړوي. ته کولی شي چې وایي هغه پر کونج باندې موږ ته دلته دغه ویلي وو چې دغه سره سرخه ویمو. د ده په سم کوی نه یې مثلا دلته راسه ستا سوال فکر کوم دا شی په دې ځای باندې به چې کلیک وکړي دی به سره وسره خو سم سوال به دا رقم یې وه هغه موږ د دغه نوم یې د روټریټ په واسطه کولی شو. او یو چې په ټیبل کې مو ویلی چې خپله ټیکس ډایرکشن چې وایي خط یې کورس هغه موږ په ټیبل کې ویلی وو. د درس مابینځ کې سوال مه کوئ چې درس خلاص بیا سوال کوئ. خانه هغه رقم ده ما خط یې کور چپه ورسته موضوع محسوس ول ورک سولګر سره ټیکس باکس صحیح. نو دلته کولی شئ چې ټیکس ډایرکشن یې وټاکئ چې 90 درجې چپه طرف ته یې واړو. ګوره چپه طرف ته اړي که غواړئ چې 90 درجې راسته طرف ته 180 درجې یعنې بل مطلب دا دی چې راسته طرف ته درته راوړي. او دا هم الاینمنټ چې خط یې په مابینځ کې راته راوله یا هم په راسته طرف کې راته راوله. دا یوه جمله باندې ښه سم درته معلومېږي. ورته ګورې کوم طرف ته یې راولم چپه طرف ته یې راوله راسته طرف ته یې راوله هر رقم چې تا راوستي ته کولی شې نه سنټر ته یې راوله راسته طرف ته یې راوله. صحیح. او کریټ لینک دا مو نه دی ویلي. مثلا دا زه راځم دلته یو بل شکل هم ورسره رسموم. کله زه چې کله دلته خط لیکم دا خط چې اضافه ستاسو ورته ګورئ خط اضافه کېږي نور لاندې روان دي موږ ته نه رامعلومېږي. ځینې وخت یو څوک درته وایي دا خط چې در دغه شیپ نور نه اضافه کېږي نو دلته راځئ کریټ لینک ورکوئ د ده سره ارتباط ورکوئ د دې سره نه ورکول کېږي دا به څه دا ډیلیټ کړه ته هغه په دې خاطر چې هغه رنګ پکښې کې ونه ورکول کېږي ډیلیټ. زه راځم ورته د دې سره لینک ورکړه اوکې که اوس ګورئ زه چې دلته خط لیکم که چیرې د دې شکل څخه اضافه سي دا دوام شکل ته اضافه کېږي نو ځکه چې د یو د بله چیز سره لري لینک لري یعنې ارتباط سره لري. که غواړئ چې دا لینک بیرته د منځه یوسئ بریک لینک د دوی تر منځ چې ارتباط یې دا د منځه یوسئ ګرده یې بیرته په دا یوه شکل کې درته بیا هم ورته ګورئ چې ستاسو دپاره یو ځل بیا تکرار سي. کنټرول جی مې ویل د دې سیم ډوپلیکیټ واسطه یو ځای کار کوي وایي د دغه شکل څخه دا خط نور نه اضافه کېږي. اوس ګورئ ځکه خط لیکم خو هغه نور لاندې روان دی لاندې شته که نشته
نو زه ورته همدای د دې څخه نه اضافه کېږي دلته راځم کریټ لینک ته داسې ورکوم اوس چې زه دلته خط لیکمه که اضافه شي هغه نور لاندې دا بل دغه ټکس بوکس سره یې نو دې ځای ته به سبا د خیر سره داخل شو د نن دپاره دغو نه بس ده انشاءالله سوال که ستا خو کولی شي سوال اسانه درس